تاسو ګورئ زموږ دین کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وحی راځي. اولنۍ وحی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته راځي. هغې وحی په کومو الفاظو باندې؟ اقرا، اقرا باسم ربک الذی خلق. اقرا څه معنا؟ وینا ده، زده کړه ده، قراءت ده او تلاوت ده. دا ټول د علم سره ده. زده کړه علم ده، قراءت علم ده، تلاوت علم ده، او د قراءت وینا کول او پر دې باندې ژبه استعمالول دا ټول. الله تعالی ورته خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. د دې سره سره الله تعالی د قراءت سره دستی علم ورګره کی. علم بالقلم، هغه ذات چې هغې تعلیم انسانیت ته په قلم باندې ورکی. علم الانسان ما لم يعلم، الله غزات د اغه ذات قرات کوا چې اغه انسان ته اغه علوم ورکړي دي چې دا اغه علوم از د کول د انسان په قدرت او اختیار کې نو. نو الله تعالی د انسانیت ته اولنې وحي اغه د قرات کوي، اغه د علم کوي، اغه د تعلیم کوي. د دې صدا معلومیږي چې د زندګۍ د کامیاب زندګۍ اولنې قدم قرات او علم ده. حضرت امام مالک رحمه الله په خپل موتا کې او حدیث را نقل کوي، هغې وایي العلم نور، علم یو نور دی، یو رڼا ده. تاسو ګورئ کوم ځای کې چې تیاره راسي، د تیارې دفاع انسان په څه باندې کولی سي؟ که هر څومره غصه سي تیاره نه ختمیږي، که هر څومره محنت وکړي تیاره نه ختمیږي، که هر څومره جدوجهد وکړي هر څه وکړي تیاره نه ختمیږي. د تیارې د ختمېدو دپاره یو شی دی، بس یوه ذره رڼا پیدا کړه. او چې رڼا دې پیدا کړه، تیاره د هغه ځای څخه پخپله ختمیږي او هغه تیاره په رڼا باندې بدلیږي. د هغه رقم چې په کومه معاشره کې جهالت رالی، په کومه معاشره کې ناپوهي راله، دا یو قسم تیاره ده او دا په زور باندې نه ختمیږي، دا د حکومت په تدبیر باندې نه ختمیږي، دا د عسکرو په زور باندې نه ختمیږي، دا د اسلحې په استعمال باندې نه ختمیږي، دا په یو شي نه ختمیږي. د هغې بنیاد دا دی هغې موقعه باندې لږ علم پیدا کړه، ځکه جهالت دا تیاریکه ده او د تیاریکې علاج دا په رڼا باندې کیږي او علم ورله رڼا ده. چې کومه معاشره کې علم رالی رڼا راله، د هغې معاشرې څخه جهالت او تیاریکه په خپله باندې ختم. او حضرت سفیان ثوری رحمه الله لیکلی دی چې کم چاته الله تعالی علم ورکه، د هغې زندگی د علم په تلاش کې تیر سولا. هغې په نن دور کې چونکې پر دې مځکه انبیا نسته، هغې دا لیکلی دی چې په نن دور کې د هغې غوندې افضل مخلوق الله تعالی پر دې مځکه بیا نه دی پیدا کړ. چې د کم چاته الله تعالی د علم رڼا ورکله او د کم چا په خاطر باندې الله تعالی د علم طلب روان کې، او کم چاته الله تعالی په زندگی کې دا ورکه چې زه به د علم تلاش کوم، بیا د مځکې پر مخ الله تعالی د هغې غوندې مبارک انسان نه دی پیدا کړی. ځکه د علماو پر دې معاشره باندې احسان دی چې په کوم عصر کې معاشره په تاریکی کې راغلې ده. که تاسو تاریخ وګورئ، د هغې تاریکی ازاله پر هغه تاریکی باندې ځان ستړی کولی، په خدای قسم هغې ځانونه پر چټایانو باندې وسولول، لیکن د علم پیغام یې دې ټولو انسانیت ته ورسوی. او هغې د جهالت تاریکی هغې د علم په نور او په رڼا باندې په هر دور کې بدله کړه. او دا یو حقیقت دی چې در سو پورې په دې معاشره کې علم وجود لري، در سو پورې په دې معاشره کې علما وجود لري، در هغې وخته پورې به دا معاشره باقی پاتې. لیکن که په کومه ورځ باندې علم ختم سو، علما ختم سو، هغې ورځ پر دې معاشره باندې د قیامت ورځ ده. بس ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک هم دا وایي چې علم پر دې مځکه باندې چې کله راسي، نو الله تعالی پر دې مځکه باندې قیامت نه راولي. لیکن چې علم ختم سو، تیاریکی او جهالت رالی، انسانی زندگی ختم سو، حیوانی زندگی رالی، و یتهارج الناس کما یتهارج الحمر، او انسانانو په لارو کې داسې اعمال شروع کو، یو د بل د لارې په څنګ کې یو پر بل باندې زنا سره کوي، لکه حیوانان چې پر لغورځې د انسانی زندگی دې ته راله، نو فعلیه قد قامت القیامه، بس پر دې وخت قیامت رالی. او ما درته ویل چې علم یې قیامت نه راځي، لیکن علم یو وصف دی، په خپله وجود نه لري، علم په علماو پورې وجود لري.
او علم الله څنګه ختمي التي ختمي چې علما ختم کی ان الله لا يقبض العلم انتزاعا الله تعالی دا علم د انسانيت څخه دغسې نه کاږي ولكن يقبضه بقبض العلماء الله تعالی به علما ختمي ختمي او په نوي نسل کې به د علم د زده کړې جذبه نه وي او چې کله هغه جذبه ختم سو له علم به ختمیږي او چې علم او علما ختم سو نو پر دې معاشره باندې فقط قامت القيامه الله به دستي قیامت شو.